موږ د دا ستونزې دي چې فلایټونه نشته دی، لاکډاون دی او ټول فلایټونه کینسل شوي دي پاکستان د طرفه. کنې دې ځای نه خو ځي خو هلته یې نه پرېږدي. موږ حکومت پاکستان دا خواست دی چې فلایټونه بحال کا، او لکه ډېر خلک دلته ناست دي په دې انتظار باندې چې پاکستان ته واپس لاړ شو. بل موږ ته دا مسله ده چې امبیسي بنده ده، پاسپورټونه ایکسپایر شوي دي او آنلاین هم نه کېږي. نو ډېرې مسلې دي، که کوم کېږي نو هغه بیا پاکستان نه واپس څوک راوړي، ځکه چې فلایټونه نشته په څه کې رالګي. نو مونږ بیا یو ځل خواست کوو پاکستان حکومت نه چې فلایټونه کولاو کړي. بل تاسو دا پوښتنه کړې ده چې تاسو د پاکستان ته په تلو کې کومې ستونزې دي یا کومې ستونزو سره تاسو مخامخ یې. نو زموږ څه ملګري وو، هغو 3 میاشتې مخکې پاکستان ته د تګ دپاره ټکټونه اخیستي وو. په دې مې 27 باندې د هغو تللو، خو د فلایټونو د نشته وجې نه او چې فلایټونه ټول بند دي، هغه ټکټونه کینسل شو او ایون چې هغو ته موږ ټولې پیسې هم ریفنډ نه کړې. هغو کوم ټکټونه وو په هغې ته یې څه د پیسو کټایي هم وکړه. نو زموږ د پاکستان حکومت نه دا درخواست دی چې دا فلایټونه دې بحال کړی شي، که فرض که څوک تګ غواړي پاکستان ته، نو چې هغو خپل وطن ته ورسیږي. الله پامان.